دونه مخ کې خزان د پاره ل کلاپینګ وکړي چې موږ دومره شاندار نن دا سوشل میډیا کانفرنس کو امید لرم چې دا سیشن به تاسو د پاره مفید ثابت شوی دینه به تاسو از دکړم کوي اور موږ نن چې کوم دا سوشل میډیا کنونشن کړی دی د دې پښه د موږ څه سوچو تاسو ته پته ده رونو خویندو چې د الیکشن ماحول سٹارٹ کیږي ملک کے الیکشن کیمپین سٹارٹ کیږي هغه الیکشن کیمپین کے زموږ ڈیجیٹل واریئرز بتاسو وي چې کینڈیڈیٹس کوم وی پارٹی قیادت کوم وی هغه خپل خپل انتخابی حلقو ته کوشي هغه به سحر کور نوزی اور شپیت کور ته برسی هغه ته به پتہ نه چې رستو ملک کې څه وشو څه حالات وشو څه بریکنگ نیوز رالو کوم داسې ٹرینڈنگ ٹاپک رالو چې کوم باندې زموږ یو موقف پکار دی یا کوم داسې یو ٹاپک زموږ پارٹی خلاف جوړ شو څه خبرې به اردو کې وکړم چې زموږ میلمه پکې شریک شي فرحان بھائی آپ جب اسلام آباد جائیں گے آپ کم از کم یہ دیکھیں گے کہ عوامی نیشنل پارٹی ہر طریقے سے ایک سچی پارٹی ہے ہمارے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ بھی سارے اصلی ہیں نہ بوٹس ہیں نہ روبوٹس ہیں نہ پیڈ لوگ ہیں یہ باچا خان بابا کے پیروکار ہیں اور یہ تھوڑے سے لوگ ماشاءاللہ اب تو ہم بہت اچھی اسٹرینتھ میں ہیں یہ تھوڑے سے لوگ بڑی بڑی پارٹیوں کے لاکھوں جو ان کے ٹرولز تھے ان کے ساتھ لڑتے ہیں جیتتے ہیں ہماری پارٹی کا موقف ریگولرلی ٹرینڈ کرتے ہیں آپ نے ان کو جو باتیں آج بتائی ہیں ان کو جو گائیڈنس دی ہے میں امید کرتی ہوں کہ اس سے ہماری پارٹی کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ اور بھی اسٹرینتھن ہوگی تاسنا تپوسنا قوم انتخابی مہم لپارا تاسو تیار یہی بالکل تیار یہی ریڈی پروپاگینڈا بکوئی ہم اور پروپاگینڈا جواب ہم ورکوئی اور جواب ادا سے مؤثر طریقے سے ورکوئی چې بیا موږ ته ستاسو پارٹی ته زموږ د لوی کور ته بیا سو کوپ نظر سره ونه ګوري را روان وقت د عوامی نیشنل پارٹی ته ستاسو والا دے د سرے جھنڈے والا دے خو دے کے موږ ته ستاسو لک شانتے د ورځې کې دوه گھنٹے پکار دی دام الیکشن کے اس 80-85 ورځې دی تاسو موږ ته خپل د ورځ دوه گھنٹے په ورکوئ هر روز دا لو سکی لا سچت کئی نن چې موږ به هر روز خپل سوشل میډیا اکاؤنٹس باندې بکینو ٹویٹر باندې فیس بک باندې اور ٹک ٹاک ډیر ضروری دے رونو خویندو ٹک ٹاک دا سدے چې زموږ یوتھ ټول ابرز نه سبق وای نه سخشیز باندې هغه توجه وی ټول ابرز ٹک ٹاک کھلاو کړي نو ٹک ٹاک کے هر شانتے ورکوٹے سندر و سرا نظم سرا مزائیہ سیریس ولی مون ماشاءاللہ اغا پارٹیو مون سرا دا وینو دا پارا دیرے خبرے دی کنزل اغا خلق کئی چچا موقف نہیں چچا منشور نہیں چچا مشران و قربانیان نہیں اور چا خبرے نہیں تاس سرا ہر سشتا صرف اور صرف استاسو اور زمون لگ شانتے توجہ پکار دے یوز علی پیار دلتم مخی ناس ٹول مشرانو دیرا شکریہ دا قوما اور چکم زمون کینڈیڈیٹس دی صوبائی اور قومی مشران دی اغی تب ہم زمان دا خواست دی زمون دا سوشل میڈیا واریئرز لکشانتے انکریج کئی دیتا لکشانتے تاسو توجہ پکار دا تاسو نا لکشانتے دیتا اپریسییشن پکار دے اور انشاءاللہ دی بدے نا ڈبل جذبے سرکار دے یو زلی بیا یو کامیاب کنونشن باندے تو تا ڈیڑھ ڈیڑھ مبارک باد وائیں تھینک یو